السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زه حضرت علی حاجی ټورز اینڈ پراپرٹیز برمنګهم نا تاسو ته خدمت کې حاضر یم ډېر امپورټنټ اینڈ ارجنټ میسج سر زموږه کمیونټی کې چې کوم کسان سره کورونه دي په رینټ باندې لینډ لارډ دي یا چې کوم دی مالک مکان دي برمنګهم سیټی کونسل چې کوم دی په خپل لوکي چینجز راوستي دي 5th of June na har yo property de kora ay the license for kora either additional licensing either selective licensing kacha ne bhi kare na ghe de pura dir ziyot nukson de you do de che unlimited fines to si kawashi doyam do de che agha chi kunde to si na section 21 rights that is there she dariyam do de che agha chi kunde to si de yele shi chi 12 months rent chi kunde repay ke akwal tenants la no unuram shta no di de pura time limit de short de first week of September chi kunde دا ده خپل لایسنس کومنه دی پورا نو اډیشنل لایسنس ټول برمنګهم دی پورا دا سلیکټیو لایسنس چې کوم دی هغه 25 وورډز اؤټ اف 69 وورډز دی پورا ده په دې متعلق چې موږ کوم تاسو ټول ته سب کوېشن بي سو تاسو ته مدد ضرورت دی موږ حاجی ټورز کې تاسو پورا 24/7 حاضر یو موږ الریډي ډیرو خلکو دی پورا اپلیکیشن لانچ کو سکسسفلی او تاسو ته ضرورت دی یو کوي شو ټانکیو ویری مچ